طويل الشوق يبقى في اغترابي فقير في الحياة د خپل معاشره ته وګوره او د رب جمعات کې ناستیو فیصله به وکړو کم یو سړی داسې دی چې هغه ماته ووایي چې جی زما زندگی د سکون زندگی ده څوک ماته ویلی شي الا من شاء الله چرتا لږ خلق به داسې وي لږ خلق که زه ووایم چې 0.1% زم دې کې څه مبالغه آرای به نه ولی مالدار په دې ملک کې نشته دی دنیا کې نشته کفار پرې د مسلمان وګوره موږ مسلمانانو کې مالدار شته که نشته په موږ مسلمانانو کې بادشاهان او وزیران شته که نشته په موږ مسلمانانو کې ډاکټران او انجینیران او پایلټان شته که نشته د تکې لوی لوی خلکو نه تپوس وکړه وی قسم خورا ستا دا زندگی د چین او د سکون او د آرام زندگی دا هغه به وایي نه څومره چې مال ډیریږي پریشانیم ډیریږي څومره چې عہده اوچتیږي دومره پریشانیم سیوا کیږي رو رو اطمینان قلب ختمیږي ولی ځکه یو تن څومره مالدار کیږي یو تن درجه او مقام څومره اوچتیږي د رب د اطاعت او د تابعدارۍ نه دومره لرې کیږي د رب د قرآن نه دومره لرې کیږي نو چې د رب د قرآن نه لرې کیږي اگر که مال دولت او عہده سیوا کیږي خو چې د رب د قرآن نه ووړېدې او لرې شوې ستا دا زندگی دا د چین او د سکون زندگی نه ده بلکہ ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا ستا دا زندگی دا د خفګان او د پریشانی او د تکلیف او د مصیبت زندگی دا دکه سکون خدا رب په قرآن ملاویږي او اکثر یو قول د سفیان ثوری رحمت الله علیه ذکر کوما چاوی ولو علم الملوک لقتلونا بالسیوف اے بادشاہان کا زمون د اطمینان او د سکون نه خبر شو چې د علماء تا څومره چین او سکون او آرام دی وی کچته بادشاہان د دین خبر شو مونږ به په تورو باندې قتل کی او زمونږ نه دا چین او سکون او آرام به آرام و اطمینان خو د رب په قرآن ملاویږي د جهان غمگین سړی راولا د جهان بیمار سړی راولا او ته هغه ته قرآن شروع کا زه په دې منبر ته گواهی در کوما د دغه لمحات چې څومره د اطمینان نور لمحات به داسې دی اکثر ماله ملګري راشي درس ته وی ډیر زیات بیمارو ما او چې څنګه د درس ټیم راو او قرآن او رجسٹر میں راواغستو وی تاسو یقینو کې چې ما ته یو اطمینان حاصل شو ما ناغه خپل بیماری او تکلیف او مصیبت هیر شو دغه قرآن خو اطمینان دی الا بذکر الله تطمئن القلوب اگورا اللہ حرف تنبیہ یعنی کاشن در کئی چی خبردار تپ نور شیزونو کے اطمینان و سکون طلب کول و حاصلول غاڑی اللہ وی تپ غلط لار روانے تپ غلط لار روانے دا رانگ وے دا صحیح لار چی دا ناغت صحیح لار کم دا اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب زړه ته اطمینان کا حاصلیږي د رب په قرآن حاصلیږي هغه د جهان د ټول نه زیات رښتینه امین او صادق هغه دا سلور خوشخبری سناوي او وی
الا نزلت علیہم السکینہ مگر نازلی کی پدے خلق باندے سکینہ و اطمینان. یعنی سا کسان دا اللہ دا کورنو نا پیو کور کے راجم دی او دا قرآن لستل کئی دا قرآن درس و تدریس کئی نبی علیہ السلام سلور خوشخبری سناوی یو الا نزلت علیہم السکینہ اے پدے خلق باندے دا برن اطمینان و سکون نازلی گی. یقیناً دادا کہ سڑی تا بالکل اطمینان و سکون اغا حاصل شی یو خوشخبری نبی علیہ السلام سناوی الا نزلت علیہم السکینہ اے پدے خلق و اطمینان و سکون دا برن نازلی گی. دی زڑنا خوشحال ہے. دویم خوشخبری ذکر کئی وغشیتهم الرحمہ دا خلق اللہ دا خپل رحمت پسادر کی پٹکڑی ہوئی. داولی وی چی جماعت پر آزین سوال ہوکا اللہم افتح لی ابواب رحمتکا یا اللہ ما تا دخپل رحمت دروازی کلاوی کا زخوراغم ستا جماعت تا دے حلقے دا درس و تدریس کے شامل شما خورب ما تا دخپل رحمت طول دروازی کلاوی کا چرت ز خالی لاس واپس لان نشما چرت ز ستا دا رحمت او دا رحم نا محروم پاتے نشما. کله چې دا حلقوی نو غشیتهم الرحمہ د خپل رحمت صادر الله په دې خلکو خور کړی وي. او درېم خوشخبری ذکر کوي نبی علیہ السلام وحفتهم الملائکہ چار چاپیر د دوی نه چوکیدارې ته فرشتي ولاړې وي. دا ضرری شیطانان او سرکش شیطانان اغه ستا دی مجلس کے دا شاملے دون بنکڑی وی ستا پیردارے او ستا چوکیدارے تا سوک ولاڑی برد عرش فرشتی ولاڑی. او سلورم خوشخبری نبی علیہ السلام ذکر کئی وذکرهم اللہ فی من عنده اے دا دی قرآن والا تذکرہ دا دی مجلس و محفل والا تذکرہ اللہ غفل عظیم محفل دا فرشتوں کے کئی او پر اخفل و بندیانو باندے ناس کئی چھے اے زما فرشتو تاسو خویل میں پیدا کوا وینے بتوئی او فساد بکئی تاسو ردی خبری گواہی ورکوئی چھے رب استا بندیان ناس تو قرآن یو سڑی بیانولو نور قرآن اوریدو زما بندیانو قتل و قتال و فساد کولو کہ زما عبادت کولو. رب پتاسو باندے ناس کئی او فخر کئی پاغ خپل اچت مجلس و محفل دا فرشتو.